دا خبر ډیر مهم دی ځکه له دې وړاندې د 2015 کال د اټومي قرارداد له مخې سنترفیژونه تش له ګازو پرته تاویدل. خو د ایران ولسمشر حسن روحانی نن وویل سبا چهارشنبه به سنترفیژونه د یورانیمو له ګازو سره یو ځای شي. ما از فردا زبن د اټومي انرژي سازمان ته امر وکړم چې سر له سبا څلورم او نوې ګام واخلي. موږ د څلور جمع یو هیوادونو او په نړۍ کې نور ملګرو هیوادونو ته وایو چې زموږ نوي فعالیتونه بعد اټومي انرژي د نړیوال اژانس تر څار لاندې وي. روحانی په خپله وینا کې دا ونه ویل چې آیا هغه سنترفیژونه چې د فوردو په تاسیساتو کې دي د یورانیمو د تولید لپاره به وکارول شي که نه. گامی که از فردا آغاز میکنیم هر گام چې سبا اخلو له فوردو څخه به وي. تاسو پوهیږئ چې موږ د اټومي قرارداد له مخې په فوردو کې زر سنترفیژونه لرو. فکر کوم یو زر څلور څلوېښت سنترفیژونه لرو. نړۍ سره د اټومي قرارداد له مخې پرېکړه دا وه چې سنترفیژونه وڅرخي خو ګاز پکې داخل نه کړو. خو هغه اقدام چې موږ سر له سبا کوو او زه نن د خپل هیواد د اټومي انرژي اژانس ته امر کوم سر له سبا په فوردو کې د ګاز داخلول هم پیل کړو. د امریکا جمهور رئیس ډونالډ ټرمپ د دوشنبه په ماښام د امریکا غږ د یوې پوښتنې په ځواب کې چې د نویو سنترفیژونو په وړاندې باید څه وشي وویل حالت څارو او وبګورو څه کیږي. دې کار همداشان پر یو شمېر اروپایي هیوادونو فشار اچولی چې په قرارداد کې پاتې شي. روحانی په داسې حال کې په دولتي تلویزیون کې وینا وکړه چې د هغه هیواد د اټومي پروګرام مشر تر دې یوه ورځ مخکې وویل د آی آر شپږ په نامه د پرمختللو سنترفیژونو رقم یې دوه برابره کړی دی. که څه هم د اټومي انرژۍ نړیوال اژانس تر اوسه کوم غبرګون نه دی ښودلی، خو د ملګرو ملتونو د اټومي چارو د څار بنسټ له قرارداد سره د ایران همغږي څاري.